السلام علیکم قدر منو ملګرو د اختر ورځ ده او ریډیو پیغام کیو نن چې دین زمونږه د اختر وړو کې اختر دی او دا ستاسو سره دی زمال خو یعنی سکندر حیات لخوا تاسو ته دغه د اختر وړو کې اختر غټه خوشاله لوی لوی خوشاله ډېر ډېر مبارک شه او الله دې وکړي چې دغه شانت خوشاله بار بار راځي چونکې دلته کې پر ریډیو پیغام کې زمونږه اختر ډېر زیات ملګری راغلي دي خلکو تاسو یوازې خو یوازې بالکل نو ډېر زیات ملګری راغلي نو د ټولو سره به خبرې اترې کو مختصر مختصر خبرې وکړو پیغام به مور کې ټپې به مور ته کې سندرې به مور ته وي او نور به هم غپ شپ مختلف زمونږ چې کم ملګری دي ار جز داغوی سره به هم خبرې کو خو ما سره دلته هم زمومن دي بهر روان دي واپس خو دته مې وی چې لګي سار شه نو هم زمومن څنګه خې سکندر به بالکل ستاسو شکریا ډېر مننه مختص مبارک لیل ترغلی ځکه چې اعلان کې زموږ زیاته سړی نږدې دی کنه اختر دی مبارک اختر دی مبارک شو تاسو مبارک لیدل ترالو لیدې سټوډیو ته موږ سکندر بیل او افضل بیل مبارکي ورکو مننه او وس یو سو ټپې وکړې اوریدونکو ته په ترنم کې ورته مزیدار ټپې د اختر ټپې ورته ډالې کې نه نه امي ټپې ورته ډالې کې خو د اختر ته په وای کنه خو زه خو سکندر به غم ټپې کومه جی جی نه نه غم غم ته خوشاله ټپې خوشاله ټپې خو ډرل نه راځي ډېرې خو زه چې کوم زما پسندیدې ټپې دی به تو کومه جی جی هاول بدوان سرناستو وس چې आवाज چرته کې نه مجاړه ما جانان خو په ما آرام دے ترا یادې ګټو لښ په جړه کو ما نخ دې ډېر را سره دی نخ دې سکړم چې دسترګې نه وینا ما سکندر بھائی گانا دا زدا وے ما پکی دا زما ډیر زیات خو خدا کلی والا سندر دا دا پکی ام باران رو رو ری دو ولاړوي ته سر سالو گے دلم دی دو ولاړوي ته م باران دې شام دام وری کی باران رو رو ری دو ولاړوي ته سر سالو گے دلم دی دو بد یار دی دل خام خا ور زما باران رو رو وری دو ولاړ وی تو سر سالو گے دلم دی دو ولاړ وی تو سالو دی سر دے مخ دی سپین دے باران رو رو وری دو ولاړ وی تو سر سالو گے دلم دی دو ولاړ وی تو زما ډیر مننه سیرا صاحب څنګه ته خی اختر دی مبارک شه ستاسو مبارک شه جی او ډیر مننه چې دلته کې راغلی الله مو خوشاله کړي جی مننه یو دوه ټپې راته تمو کو پترنو ټپې درته زو کوم پترنو ټپې خو رور مونږ لري نه راځي سندره درځي سندره بس درته ټپې بو کو زه جی جی وي مين زما زما بتا سروي اشنا زما پندنمو کما کوا شکونا وی ارمان بغلا که غلا زما درشی چکٹ می واخلی او تور خاورو خاورو تم یوڑی ډیر زیات مننه اوریدونکو سیراج لالا او حمزه مومن ته پیتا سو اورید غلام حیدر هم را سره دی غلام حیدر زمونږ ډیر ریګولر اوریدونکو کالر دی غلام حیدر سلامونه ډیر زیات مننه وعلیکم السلام سکندر صاحب تاسو ته د اختر مبارکي وایم ډیر مننه او سونه مینوال چې دی ټولو ته د ریډیو پیغام د طرفه د اختر مبارکي ډیر مننه غلام حیدر نوم دی څه دی غلام حیدر د قطر پام سید انور خیالات خدي شکر الحمدلله
صحیح اختر دې مبارک شه ستاسو دې مبارک شه سکندر صاحب اوریدونکو دا وګورئ کنه دا خلک ټول راغلي دي او دلته مونږ له مبارکۍ له راغلي دي دا وګورئ کنه خان زیب دې یاسین دې حسین دې او د غبل ملګری ستاسو نوم دې حسن اقبال ته د کوم ځای درشکی حسن اقبال هم راغلي دي ډېر مننه کو غلام حیدر یو سوټه په وک کنه خپل ترنم کې مزیدارې لکاختر را باندې راشنو لک ماشوم بدر تډیر کډیر خوشاله شما زما د حالو د حال پختنو کانو ز دس کروټو او پسر عمر کو مرتی رو ما کسویلی اسویلی میرا بخر شونو پدی لندو کلو باور کورو لگو ما واوا ډیر ښه ډیر مننه کو غلام حیدر بچی دا سیز به مکو ښه خراب نشي راځم یاسین قاری یاسین صاحب ته په خیر علی و یاسین سنگه ډیر مننه یاسین نوم دې څه دی سکندر حیات صاحب یا نوم یاسین احمد دې د شهید کلی نه راغلی او ټول مینوالو ته سلام کوم وعلیکم سلام چې سونه اوریدونکو ته زموږ طرف نه اختر ډیر ډیر مبارک شه ډیر مننه کو یو ټپ ورته ډالای ک په تر نو یاره په دې کې ورته لک پاتې راشم زه دې پاتې نه راولم زه در بس چوکرالم مخکې کوم ټپې راځي نو نه درځي ټپې نه راځي دیبل ملګري له خورځي کنه زه دل ورځي دی ورته زما په ځای یو دوو کې صحیح ده بالکل اوریدونکو خان زیب را سره دی او خان زیب څنګه خیر دی تم د شهید کړي او شهید کړي مرګري سره راغلي زما له طرف نه او د ریډیو پیغام ټول اوریدونکو دا اختر ډیر ډیر مبارک شه ډیر مهرباني او دا شهید کړي کوم دا جمعات سره کور دی جمعات سره دی خو هم کور دی صحیح صحیح ډیر مننه کوم نور خیالات خدي خیر ستاسو دعاګانې دي ها ټپه یو څوک اوریدونکو ته کنه خپل مزیدارې اختر د ټولو مبارک شه کوم مسافر دی کو په خپل وطن کې دینا او اختر پټو کوټو کو راغله نمی بنگلشتنا دغاڑی امیلونا علم بیاخو اختر راغی سوپ بخوشالی سوپ پیغم کی تیروینا او جانانا دے اختر لرائشا ما پوڑ کی اختر ڈیر جڑ لیونا اختر چراشی من خپاشو دو مینان دا اختر پتم وینا اختر سو مستی دیراولا دخری کسین دا بنگلو شلنگا رازینا دی رزیات منانا منانا اوسیو سندرم وید اسی لندش خیر دی مالا نرازی خیر دی کنا نرازی سیده دی رزیات منانا کو بلکل خان زیب نتاسا و ریدون کو تا پیواو ریدی نور ملگری بم رازی آگوی سرم خبری تری کو نیچر تم مزی مون سرو سی هی ملګرو تاسو ته زمون کم لیسنرز او کم اوریدونکو دا غوی خبره ترې واورې دي هم تاسو ته له زمون کم پریزنټرز دا غوی سره هم خبره ترې کو دا اخر سره زمون ګاډي قدرمن ملګری او ځوان براډکاسټر دی حسیب یوسف زی غمر سره دلته کې موجود دی حسیب جان په خیراله ستړې مشي وختر دی مبارک شو لګرا دی خوښه پروګرام شروع دی چې د غواس پکې ډیر نه سي وعليكم السلام ډیر مهرباني په یوټیوب باندې زما د غوی نه ما دا ویلاګ نو پکې زیاتر پکې داخله په ګرځي نو ماګه دا تاسو ماګه کار کوي په ویلاګ کې ګرځي بس خدای کنه دا خو خی کنه شکر څنګه شکر الحمدلله څنګه اختر څنګه راو خخ کول مزیدار ستاسو سنگر واندې شکر هم رومای جره نه پکیټ باندې نو څنګه سه برات یو اختر د مارج به رات وی ځان سره دی وې سره ونړل نه نو خیر پکاره سي پکار نه نه پکار غلطي خوشو ده غلطي شوه ده زبر اختر په دوه مان درې دغه بو گزار بیا وځ نه یو کړ نه بس تاسو له سنبال بکی دي په فرج دغه خبره ټیک ده نو اختر څنګه روان دي خخ کول روان دي شکر بس خوبونه دي زبون بزار نه نو دا خو اختر روز د دل تریډیو ته سل راغلي بس دا چې کم دي زموږ د پروډوسر سی په دغه د کمالت د ما ورته مال د اختر په دریو باندې پروګرام کې دی ټیک تا چې دغه رالو شیډول د اختر پر مینو باندې یو بجې راړ پروګرام کې دی ګورم اصل کې مونږ داړو بنې ورځ شو کنه
نو مونږ چې راشه دغه شانتي او ریدون کو یو میاشت دنو مسکړی تاسو ته نو او دا ویلا کوم زده دی او ریدون کو په غختنه مانا غختنه پروگرام کې شی او یره د ټول ارج سره به ویلا جوړ کې حالان کې زما ورته خیال هم نو دا وخت تاسو زمونږ د یوټیوب په چینل باندې ټول او ریدون کې او کتون کې تاسو ګوري سب پیغام ورکې اغه له خوږه غمه دغه پیغام ورکوم چې رومایغه شکریا به دا کوم یقینا چې ریډیو پیغام نه چې دې بر تیرو درې څلور کال کې څومره مینه ورکه نو دا یقینا چې دې د چې موږ څومره شکریا ادا کوو هغه چې کومه د بیا چې هغې هر یو براډکاسټ للی چې څومره مینه ورکړی څومره چې خواهی خبرې خوښې کړي د هغې پروګرامونه خوښ کړي نو ډېره زیاته مننه که زمونږ د روژې پروګرامونه که د اختر پروګرامونه دا په تاسو باندې ښکلی ښکاري او یقینا او دغه امید به ساتو چې ستاسو دغه سپورټ به دا برا سره مخکې هم وي صحیح ډېره زیاته مننه کوو حسیب صاحب زه اورېدونکو بالکل دا حسیب خبرې تاسو واورېدې ډېره مننه کوو دلته زموږ نور ملګري به راځي د هغوی سره به هم دغه شان مختصر خبرې اترې کوو نه چېرته مزه مونږ سره اوسئ